السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پخیر اغلی سنی مشی د خیبر ټول دن کو تا سنگه خې جوړ یا ټیک ټاک یا روز شپې م سنگه تیریږي هیله لرم چې خبر تیری شي او خبر تیریږي او د نن د یو خستا دی او بل خل روز آغاز چې د دینه مخ کې د ګل روز چې د زمونږ نور ملګری تاسو سره وی خود د نه روز چې دا بیا زما او د روز خان وی تاسو سره یعنی زمونږ ټوټل اغه فوکس او زمونږ اغه غیر چاپیر چې په چا نظر وی اغه په زنانو باندې او د خیبر دار وس په خاص توګه مونږ ډالې کړی دا خپل پیغلو ته او خپل اغه مرمنو ته چې په کورونو کې ناس ته او د ځان د پاره وخت نه روباسي نو مونږ د دې د پاره وخت روخله مونږ غواړو چایا زمونږ د پروګرام په وساسد باندې دا بشهور شي او دې ته خپل حقوق هم پتا ولګي او د ځان خیال ساتل څنګه یا د ځان خیال به څنګه ساتي یا کو داسې نورې مسلې راشینایا هغه به ته څنګه چې دینو هندل کړي نو دا یو پروګرام داسې چې زه روزي روړو په ګپ شپ کې او غواړو چې زموږ د ګپ شپ نه هم تاسو خوان واخلې وسره وسره تاسو ته معلومات هم پاغي ګپ شپ کې ضروري سي او رابطه تاسو کوي چې د ټلیفون په لار باندې ولې چې کله ټلیفون په لار تاسو موږ سره اړیکه ونی سي نو هغه کې دا وی چې موږ ته هم پتا ولګي چې موږ کم کوشش کوو هغه کې کامیابی او د ساس چې کوم مسلې وي هم موږ ته په ګوته باندې شي نو زه اوس ورځم خپل خسته کوکو روز خان ته جی سړی مشي واته وای کوکو مانر سړی ته پوس کی هو از کوکو السلام علیکم وعلیکم السلام انا السلام علیکم ټولو تا کتون کو تا زما خويند تا چاغي دا ټي وي ګوري لګیا دي او کال خامخا کوي زب انتظار کوم زکه چې زه غواړم چې تاسو کومې مسلې دي چې زاغه دن اند دیر اوم دې زای کې حل کم تاسو ته هغه ډیر مزه کوي کنه او دا راته وای چې لیکن وایټي یس بلیک اینڈ وائٹ سب ارکا کنا اس کو میچنگ رستو کی او زما بھی چھ کہ میچنگ جوڑے دو والا دے بس ہاف سرپرائز تا سو کو تے ہاف رستو دے سنگر رستا ویک سنگر تیر شو بس شکر الحمدللہ ډیر خطیر شو ډیر مزیدار او اللہ پاک دم دغه سے اوی کنا چھ تکلیف ته نه پیخی او دغه سے سموثلی دے روان امین امین الله دی ټول له صحت ورکی روح صحت وی لوی نعمت ته او لوی سے روح صحت وی لوی اختر دی غټ اختر دی الله دی ټول له شفا ورکی غټ اختر خود غډانو د سنداګانو کینه دا مطلب ہے اچھا خامام سر په یوګو ته پرې خونو لګو وی لوی وی روح صحت چې دی هغه اختر دی کنه نو زکه ما دا وی چې الله دی هر چاله روح صحت ورکی زکه چې دا صحت ټول کی مهم شی دی او بیمارو نه الله ساتي روز اج کیا کروگی اج کرنګې لکا لاسونا ہے اج کرنګې لاسونا ہے لاسونا ہے تا مال ټو تا مال ټو لگا وی کنه دا چې سو پی پوی نه شو چې چې او شو سر اچ سو شو نو خیر دا خو بکی سیوا د دغه روح لمینا چې دا خو پرې دا کنه داس وی چې زو تو یو کنه سی دی مونږ دا خبره یو کیمرا نه دی مونږ ته ډبل ټریپل کیمرې لګو دی او د وګونو د سترګو سترګو د دلتا هغه سوې بوستر هم لګې دی اصل کې هغه چې چرته به زیاد نیمه مې بل ځای کې شفټ کېدل کنه نو التا وی هغه اوس یو ځای ته راځي کی هر ما ماشاء اللہ اس چی دے زمونگا چکم ویورز دی آگئی ہم دونا اویر شوی دی چاگئی تا پتا دا چھ وام اپنا بغیر چھ دے ایکسرسائز نخوان کئی نمگڑے دے اور نمگڑے او بل دا دے چھ آگا خم نوی کنا خم نوی نو زکا دا دی شی چھ دے آگا لگ احتیاط ساتل پکار دی وام اپ دل دے دا پارے میں چھ خپل باڈی مسلس تتوائی چھ را ویخشا دا اوس د کار د روزګار وخت دی ډیر شو خوبونه په پیغمه باندې هاي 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 کیا شعر مارا دا پته نشو چې رحمان بابا دی او کنه دی وی خوب خندا په پیغمه کې بالکل دی چې پزله دی د کار غم وي سبا خوب سبا خندا وي او ما ته په زړه باندې چې هغه وای کنه ایکسرسایز غم وي نو ته بس خوب وکي اس خوب وکي خو خیر زاغي نه پس ډیر خپل خوب کوم مینا بس نه پس د ایکسرسایز نه پس و هغه چې خوب کوم نو هغه ایکسرسایز نه پس هغه ایکسرسایز نه پس اے ذرا او علی گل کیتی کڑی نے اللہ خیر کیتی خیر ہے نا ڈبل میننگ ہو گئے ان چلو کوئی مسئلہ بھی نہیں ہاں میں بھی اسی گل پہ سوچنی ہے او پیران دے خالی جو خبر دا سی گھر میں شوی جے بلوچ میں خالی رکھ پوشا ٹی ولے پیرا تسی والو جی بلوچ بھائی ہاں شاٹا نہ دے انجے شاٹا تسی نہ دو نا پیرا سر جی ہاتھ ہولا رکھو اچھا بس کنا سمرا وہ معاف کے نہ گورا نن
ویک لکه زما خوست ویک آغاز دی کنه زمون خو اول منډه بونو هغه کی ویک لکه سٹارټ بو نو زما خو لکه حساب سره اوس ویک اوس مونږ داسې کس نه دی ویک آغاز کو کنه چې هغه بس سم به سم خلکو نه منډي بس زه خیر دی دا خون کوي اچھا جی مینا اوس برا شو خپل ویټ ایکسرسایز ته دا د سده پاره دی سیده ویټ نن چې دی ټول باډي دا زیات تر په کې هغه خبره چې ټارګټ شي دی هغه به زمونږ شولډرز وي شولډرز وي شولډرز او ستاسو ټرایسپ او بایسپ یعنی دا غټه غټه مټي چی وي غټه غټه مټي او مټه مټه غټه مټه مټه غټه او غټه غټه مټي غټه غټه مټي اچھا تاسو به دا سه ویټس اونې سه او فرست با تاسو دا لګ بدا سه ودرې ګم ټیلټډ چې تاسو تخکاری چې مونږ سکو لګیا یو وان دیکې ټمی هم انوالو دی ز بالکل ٹک کے ممی نا اوکے تھینک یو میری نظر ہے یہی ہاں کتا اخوا دی خواشن بیا کتا خراب وے قیامت ہے ہاں تو قیامت برسا 3 کاؤنٹنگ سٹارٹ کا خدا سنگ چرو سا سے دیکھ ساسو کھیٹا ساسو لاسونا ساسو خپے ساسو شات دملا دا پٹی چی دی دا ایچ اینڈ ایوری تھنگ پدی کے انکلوڈ دے اوکے جی تقریبا سے 10 پوری تا 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 یس ما زکا ز لکشانتے راؤنڈ واغو کما چبیا کتن کو تخکارشی چلکا کم کم زے دے کے ٹارگٹ کی لگیا دے کم کم زے دے کے انوالو دے چے واڑی قتل واڑی او زان پہ پویور واڑی اغا پر طریقہ زان پوی کی مکا او چ سوک نہ پوی کی نو آ گئی وہی چمنگ اڑو پوئی نہیں اے اڑو پوئی نہیں بہانے سو وہی ست کے دس کے دس خبر ہو کہ کنا درشم نہیں نہیں وہ وہ ٹرک کے پہ رانا نا خطرہ پہ گئے مارنے آ رہی تھی اچھا جی اس پہ بالکل سٹریٹ ادری کو لکشا دے با لیگ زمنگ اوپن وی ڈاؤن بدو دا سی ٹچ اینڈ اپ دد کم زے دا پارے دی روز ٹول باڈی لکه روز ته اوس کوم ایکسرسایز خې هغه فل باډي ایکسرسایز دی کدا نه دی لکه جم کې اکثر مونږ کو کنه روز صرف تایز وی یا ټمی ڈے وی یا چیسٹ ڈے وی یا داسی وی خو روز چې کوم ایکسرسایز خې تاسو ویټ ویټ آی تھینک 3 دی کنه بالکل 3 کې کې جی دی او په دې باندې تاسو ګورئ چې د خې ټم دا او مینا چې ویټس مکور کې نه مصبه کو د وو بوتل براله 1.5 لیټر یا لیټر کنه جی یا ون هاف ام چې دی وډو کې غمر غشتي وډو کې کې داد چې بس اوس خماشا لا ویر شو اوس خماشا لا یوز ټو شو نو ساغه وډو کې چې دی هغه د 1 کې جی نم لکه لیس کار کوي کنه نو کم اس کم چې 1.5 لیټر والا وی نو بیا لگ لکه هغه وی کنه چې ټچینګ ما پکې راځي بیا مومر دن ها د 10 واپس شوخه ها جی او کنه دانی چې ته بیا وای چې دا 7 اچھا ایڈ باندې روانه 7 تاویل واپس شما ریورس سٹارٹ کو کرنا 6 5 4 2 اچھا ٹھیک شو 2 اینڈ لاسٹ 1 اچھا چکلا 1 شی او بیا لان دے راشے نو دل تا بتا سو پلسز کا وے دا سے سٹریچز 1 او دا دم رکھن کئی روز 3 اچھا لاسٹ سٹریچ کی گی کنا دیکھ مینا یو شے نوٹ کا چ دی کے بتا سو خپل نیچے دے دا بن کوے بن کوے بن دا بالکل سٹریٹ وی آیا کا خدی دو کی چستا سو بیا دیزے پوری ویٹ راضی کا دیزے پوری راضی کا دیزے پوری آو او بل خبر ادا چ چا بیک تکلیف تے دملا تکلیف تے اگے با احتیاط کی اگے با یو دم دو نزاد لاندے لگا او کو چا کنڈوم مسلوی کونڈو خودی کی کار نشتا اوکے بس سٹریٹ دیکھ آو دیکھ دا بیک آغا دیکھا نا نو کونڈو مونڈو کار نشتا سے کہ چاغا خزان لا سٹریٹ پر تھی دی اوکے دا غا سے خودم لا پرابلم چا سری اگے احتیاط اگے بے احتیاط پی 1 2 3 دابم 20 کئی جی 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 and 20 20 ٹھیک شو جی ڈیر کول ایکسرسائز دے ڈیر زبردست دے سٹریچز سرا سٹال چھ دا بیک تھائی دی دا دے مسل چھ دے ڈیر کول سٹریچ کی جی بالکل راخ کلی شی اور ڈیر زبردست دے سرا ستاسو دے دا ٹوننگ چھ دے دے دا تھائی او کدے روز دا پٹا دا دے زے کی دا مسل راخ کلی شی کنا او اگے دلا سے بیا غس ٹکشی وی نہ موو کی گی او درد کی گی اگے کہ مینا اگے بھائی اور دا سے کم چھ نیکسٹ پروگرام چھ جوان دی نو نیکسٹ پروگرام چې دې کم زمو هغه به مونږ کې د یوګا د سټریچز د پاره نو هغه کې به زه تاسو ته ټول سټریچز خو هم چې هغه کې لکه فار
ایگزامپل ستاسو فروزن شولډر دی هغه چې داسې نه کیږي هغه ډیر زیات دی بیک تکلیف یا داغ په دازه دا عمده دا بیک سره دی ستا داغ په دازه چې دی کنه دا ستا دی سره دی کله چې ستا د بیک تکلیف وي دلته بیا ستا دا ټول تھائی دی سره دا رګ چې دی دلته تلې دی دا بیا لاندې دلته دا دوه فنګر چې دی دا ټچ کوي د دې داسې رفلی سشي دا رګ چې دی دا چې ملاو شي ستا بون سره دا رګ چې دی ستا ملاو شي بون سره چې کله دا ټچ کیږي دا بیا پینفل شي اوکې هغه بیا تاسو پوره خپل کې درد دا پوره خپل کې درد یو سن شي لکه نم وی تا ته نه فیل کیږي دلته بیا ټول او د دې درد چې دی هغه ډیر زیات دی دی ته خلک هر کو نسا شرٹی کا لمبیگو دی ته ډیفرنٹ دا نیم سې دی ته خو صرف و خالص یو ځای کې درد کیږي یو ځای کې خالص چې لکه هغه مسل دی کا هغه بون دی مسل دی نو مسل لک شان دی مساج دا اولیو اویل ضروری دی یا دا سس جل پین فل هغه چی وی پین کلر هغه ور باندې لک شان دی دو درې ورځې او بیا دا هغه قتل پکار دی کټیک شو اوکے کټیک نشو نو ډاکټر ضروری دی بیا اوکے بیا چې بیا د کور علاج چې دی مینا هغه خزک نوی چې اسم سلف میډیکیشن خواسم خنوی نو خامخه چې یو دو ورځې تاسو وګورئ چې لکه د کور ریمیډي سره فرق نه پریوزي نو بیا خامخه ډاکټر ته تل ضروری دی بیا نیورو سرجن یا فیزیو نیورو سرجن ارتوپیډیک شو دا لکه دی ته تل ضروری دی او تاسو چې کوم بل دریم ایکسرسایز دریم ایکسرسایز نه مخکې موږ بریک واخلو ټیک شو اوکے جی تاسو لیلو نه بریک لاو بریک لاو نه اچھا جی نو بس بیا بریک ته زو زر زو او زر دادی واپس راځو ویلکم په خیر اغله جی روسانو بکل ته مونږ د سزا په تور باندې ودرول د مونږ ته هلنی نه یې کړی ته مال ډیر زیات هلی سزا غاره راکې ها ته مال ډیر زیات پتا خو مې راخه د مشرت شاین پوس خا پتا خو پتا خو دې زه حق لرم کنه وې بس تر سي مړ بده کم ا نو په بل چا مې وس نه رسي تا باندې خو مې وس رسي نه نه دیس دیا کرو بصیر زه بخپل مور را ولم بیا چې مې نه بتا را تھا زه بخپل مور را ولم بیا تا به وې الله زندگی دې جی اچھا جی اس دا لاس ایکسرسائز دے زمونگا او مینا دا ستا چلا کتے ایکسرسائز کے نو تا تبا ایڈیا کی گی چھ دا لاسونو نواخلا دا ایریا ستا پورا فل دا بیک لا لاسونا او لیگز ٹول پکے دے کے دا دی انکلوڈ دی او دا خاص خصوصی دا لف ہینڈلز دا پارا دیر زیادتی او دا چھ دا چا دا تشی روتی کنا دا ٹیرونو والا خیٹا دا دا غی دا پارا دا سیون او د چې زنانه کپڑے واچي وي کپڑے را کې خنخ کاری کپڑے خنخ کاری هغه څه سټیرو نه وی کنه د سټایل سټایل راوتی هغه بدی ښکاری او د لف هند اس پکاري شي دا سپارټ وی غني بیا 13 14 15 دا به تاسو څنګه کپڑے ډانس کوي 17 دا سو کوي لګیا دي چې ماته رخکاری 18 کرنا چاہیے روز 19 کدی کدی تو کرنا چاہیے نا 20 کپل हां वाह बिल्कुल करना चाहिए हां असी असी करने है ना जरा ओ पासे ले ना कवे खाइए बार बूजी कुत ना कवे छ बजम खाजा अच्छा जी अब सेकंड साइड 1 2 3 शाबाश हद इनर थाइस द पर हम दी करना रोज जी बिल्कुल बिल्कुल फुल लेग दे करना 5 6 7 8 نو مینا گرمی زیادہ شوی دا 10 سو فیملی گرمی خدایا پاکا ستاد وگونو وگونو ویکس تے زیادہ شوی دے ہاں ډیر زیادہ شوی دے اچھا گرمی زیادہ شوی دا یی دیکھ شک نشتا ہاں او چھ سمرا گرمی زیادہ شوی اگم رسر لوڈ شیڈنگ زیادہ شوی دے 19 اگا خو پرے دا کنا اخو وئی کنا چا اگا پتہ نشتا چ مون قبر ته بزو په سکون کې کو کلا او پاسه لې نه کړي الا الا نو زه میډل تر ازم اچھا مې اجازه اچھا زه پیا وای او مو څه دي کې بی بی چوری بیبی کو بیس پسند نه هم دغه ځکه ودرې اچھا ګرمي چې دا هغه دا سي دي چې ګرمي کې با تاسو لګ دا احتیاط ساته چې اوبه خامخه اوبه زیاتې بل دا دې چې هغه جوړ کې عاشقن جبین شانتی نه هغه جوړ کې سدی سدی لکه مالګا نیمبو دا چې دې جوړ کې او خو خسته دا سینه ډیر یخ نه ډیر ګرم نه ډیر ګرم او بل دا چې مالګه استعمال هم لک چې دې په ترتیب ا دانی چې زال زکه چې مالګه سره هم ویټ ګین کیږي باڈی کی اوبز آتی گیا وے سارا کنا نو ویٹ بیا گین کی گیا او چینیم لگ کم اچھا چینیم نو نارمل ہوندا کی جوڑ کے نیمبو پانی ورتا وے کنا مون ورتا شکن جو بھی نیو ٹائم کے بعد اور کوٹی ول مون بس کس خانے تتلو ول تب مون سکل ڈیر مزیدار ڈسپوزیبل کے نیمبو پانی ملاوی یا غم سکلی شی
خو کور کې چې جوسر کې جوړ کې هغه زیات خده کنه آی کی می بی چې نیمبو په ځای کیمیکل یوز کیږي څه پته لګی کنه ترشوالی ترشوالی د پاره نو دینه دا خده چې کور کې خپل جوړ کی بوتل کې واچوي ځان سره ګرځول هم شي اس کلم شي خدا دې چې باز خلک وایډ کی چې او به سوکس کی او صبر کو اس کما لکه او بو د پارم دی یو ایونت لټای چې صبر کو چې بس کم بټ نه او به چې دی ګرمي سردی دوانا وینټر سمر چې دی دوانا او به چې دی استعمال اگر ډیر زیات یخیانو کې پدې خلک چې سکن ڈرای کیږي او په ګرمیانو کې پدې خلک چې تاسو نه خولوزی خولي هایډریشن لکه چې کیږي اغه د پاره داخي سکن امر سره کیږي او بل داده چې تاسو وګوره نو تاسو کډنی کې چې ډېر زر پین شروع شي دی ورځو کې تاسو داسې کې دی چې پدنشت دا د سې شي زر دی اغه تاسو د اوبو په وجه باندې تاسو پین کیږي چې تاسو اوبه ډېر کم او ګرمیانو کې ډېری خطر هم زیاتې خطرناک وی کی نن سبا دا انده او پورا لکه میسجز راځي لګیا دی چې هیپاتایټس او د تایرایډ سوري ټایفایډ شي دي د دې ورزي دي تایرایډ مونږ ته دی نو ځکه نو د دې ورزي دي هیپاتایټس اے چې د ماشومانو کې ډیر زیات ان دي ناو ډیز نو داغي د نور احتیاط ساته د آیس کریم چې دي دا فضول قسم دا بهر چې جوسز ملاویږي یخ دې چې دا خوري کنه اس کې خپل کې غتوت یا موتیا نه وي چې وره کرش کی یو ورځ بدې کړي کنه ته ګورې نو ما دو درې باوز او خوړل کنه دا لکه مې یو ورځ بدې کړي کنه مطلب دلته خدا دې چې زه کوسه کې ګورم ما شومان چې دی آیس کریم والا سره ولا او لو کوالټي چې هغه لو کوالټي او وی کو های کوالټي وی مینا یخ دې او ما شومان پدې نه پويږي هغه هغه په یوم نه دی کنه دو درې لاسونو کې هغه نیولی او یخې او د فریج نه راواخلي نو لک شانته احتیاط چي دې هغه تاسو د ما شومان او پلس تاسو ستاسو هم د صحت چي لازم او مظلوم وګرځوي دا خبره چې خیال وساتئ دا خبره ډېر احتیاط کوي او خاص کر په نور کې ګرځي دو کې اوایډ کوي خپل هم اوایډ کوي خپل خو چلو چې اوس جواب والا یې سن واغی خو بزي لکه زنانه دې خپل هم احتیاط کوي ماشومان دې احتیاط کوي او د زنانو سرتا چې دې هغه هم احتیاط کوي احتیاط کوي ګوره ځکه چې هغه باندې کور لاویږي اغه دې چترې دي اغه ځان سره تاسو یوز کولې شي لکه سن بلاک کیپ واچو کیپ دای چې اغه تاسو لوګو نه شیډ سن بلاک ضروری دی ضروری نه ده چې تاسو بو سوې چې دا د ډیرو امیرانو خبرې کوي لګیا دي ډیر مینیمم پرایس کې ملاویږي اغه کې څه دوه غټه خبره نه ده سم چې تاسو صابون باندې لکه صابون اخلې یو نارمل سو پخلې او پیسې چې لګوي نو داغه پاغه کې تاسو ته سن بلاک چې دی اغه ایزیلی ملاوي دي شي نو خامخا اغه او لګوي خام چې دی داغي احتیاط ساته ځکه چې ماشي ماخام کې دی ورځو کې خاص کر چې دی سپیا کو سوځوي چې داغي لګي راځي نو هغه له ماشي نه راځي په کوم کې داسې کې زموږه چې کله پانی نه سپیا کې میز مطلب اوسم هغه دا چو سمره د ویانې دي کنه مونږ هغه از ما کړې دي په کلی کې اره سر ای سم نه کی سو پر چې سپیا کې دي نه سوځولې یو نو سپیا کا اټس کوب هغه داسې داسې کوي او داسې کوي هغه دا هوا می خور هغه چی دبر اسخابی نیوی خدای چې ماشي یوم ناراضی ماشي ناراضی او مینا ما داو قتل چې دا کم لکه لوکل دوايان چې سونه ملاویږي مونږ چې کله سپری کو یا هغه هغه سام خراب کی سام خراب کی او بل داده چې هغه خان دی ماشه داسې داسې یو کی هغه وی لوکل ټوټکا خدا کور چې کم دا ټوټکی دي کنه لایک دا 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 ته ازماو کروز خا دا به مشکلی را چرته ډیماند کو خو کدا اویلیبل نوی نو پانی چې دی هغه هر ځای کې ملاویږي پانی اوچی پانی پته لیف اچھا دا چې دې کله تاسو ما خام کې اوس وځو نو دې سره هم ماشي زی اوکے ستا دا رغز ما خوخ نشو سپیا کې یو نو سپیا کا زبا ز سو کوم ز لاړ شم کو درې کوم ها ما ته اجازه ته نه ته دوی ته کلو بہت بہت شکریہ نه ما سپیا کا جدي نو پبلسټی کولا بیکاز ما دا ریسنٹلی ایکسپیرینس کا کنا دیٹس وای د دې مطلب دې ته اوس د دې کاروبار سٹارټ کولو والا یار آی مست بی زرا ز بزنس پکار دې دا وو چائنا تا امپورٹ ہم ہے بدا سٹارٹ کئی اس سپیا کو ویسے پیا کی زیادہ خدی میں نا نام وایا دا نہیں کلو نا سپیا کے غیبی شی دا سے کہہ لی گیا ہے اینی ویز جی دے زمون ایکسرسائز سیگمنٹ ختم شو ہاں بلوچ بھائی اچھا دو منٹ ہے روز ٹھیک ہے نہیں نہیں زل شانتی پر ڈائٹ خبر ہے مختل خروش دا چا ویٹ سٹک شی پیا وزے یو زے سٹک شی داغي مطلب دا وی چستا سو پر ڈائٹ کے فرق دے یو خمینا دا ما مخکم ډیر پروگرام نو کی ویلی دی بٹ ریپیٹڈلی ب بیا و ما چ تاسو چې دی ګوګل تلاړ شي یا یوټیوب نا تاسو الټرنټ ڈائٹ پلان را واخلئ او هغه اپلای کول سٹارټ کئ دا بالکل غلط دی دا بالکل زکه غلط دی چې هغه تاسو ته پته نشته چې اکارډنګ ټو یور هیلت اکارډنګ ټو یور ویټ تاسو میجرمنٹ څه دی
چې هغه تاسو ته سوټ کوي یا نه سوټ کوي کنه نو ایت لیست تاسو نارمل خوراک کوئ کور سبزیان خوره نن سبا یوریک اسید ډیر زیات شوی دی دا لکه ماو قتل چې ډیر زیات شوی دی وټامین ډی چې دا د ټولو په لو لیول باندې وی او هغه نخپل ټیسټونه کوي نه داږي داغه سے علاج کی اونڈر ڈاکٹر تزی نو دا مستن سبا چ دے دا خواسم بیماریاں یو گپ جوړ شوی دے نو خامخا د دې علاج چ دے غډیر زیات ضروری دے نارمل خوراک کی چې کم تاسو ډیلی اغه کی چې پخوی کور کی کوکینګ کوی اغه کی دا سې شزونه استعمالوي چې اغه کی دا ټول وټامین ڈی ای اے بی هر څه موجودی نو اغه کی بدای چې اغه کی تاسو ته میډیسن اغستو ضرورت بنوي ایگزیکٹلی نو اغه تاسو نارمل فوډ انټیک چې دې هغه کې به تاسو دا ارس ملاويږي لکه فریش خوراک شو سالاد شو فروټ شو او بشوي دا شي نه چدي نو زما په خیال دا به تاسو هیلدی هم ساتي فټ هم ساتي سمارټ هم ساتي او جون به وګت کیږي جون او بل دا دې بيماران لره اوس چې دې زما یو فرند پروند را لاله مالدیب ستلې وا یو خپل ټور هغه جوړ کړو هغه نه نو ما ته وی چرته رشین امریکن ټول لکه فیمیل زل تن راغلیو و درې درې سلور سلور بچو مین دی وی او هغه دا سی وی چې دا جینې دا لکه مریډ نه وی مال شرم راتلو ما لکه دو نه فټ هیلدی نو وی چې ما کله به ډینر یا لانچ لګې دو نو ما به قتل نو هغه به د سالاد باول ډک کو او هغه به کې نه استل سالاد به خوړل او نور هر څه به پرې غسل او وی مونږ پاکستانیان او انډین شې دي هغه لکه لیونو بلاړو او مونږ به په خوخو په چیکن باندې به ځانو نه لکه دا شي نه کوتا سو وانس ا ویک کیک دی کنه یا وانس ا منت کیک دی یا ټوایس ا منت کیک دی نو زما په خیال بیا خو وی خو پورا وی کوتا سو ویجیټیبلز او فروټس ځان سره په لایف کې ډیر زیات مینا دو نفر کوي کنه هغه سره چې ته بس خپل سکن وګوره ته خپل هیلث وګوره او چې کم د هیلث ایشوز دي دا خپل ټول سالو شي زنانو نن سبا چې سونه بیماری راغلي دي دا چې کم مرضی جوړه کوي دا غي د پاره چې دستا سودا گرین چې کم ویجیټیبلز دي دا ټول نه زیات ضروري او بیا وتا سو ډاکټر نه بالکل لري استاد سولار شه یہ جو ملتا جلتا ہے اغا تا سوم پہن کے اجو او زو بچ دینو بریک والا مو بریک نہ پسو ملمانے انٹروڈیوس کم جی نمک سراو سے واپس رازو خیبر سحر دجی او ملمنے راغلی دی رازے چھ دی انٹروڈکشن تا سرا ول کو جی ماشاءاللہ دوان ڈیری کامیاب دی دوان سٹوڈنٹ ہانی دی او یو چھ دی ایم بی بی ایس فائنل ایئر کدا او بل چھ دا اغا سپورٹس پلیئر دی یعنی تیکوانڈو پلیئر دا ڈی زیات میڈلز ای ون کڑی دی ڈی زیات سرٹیفیکیٹس ایوارڈز ای گٹلی دی د ملک د پارا د خپل کے پی د پارا او ڈی روزینو تہ تلے دا د ملک رہنمائی ای کڑے دا مون سرا دی ٹول اول مون سرا شمال عثمان د مون سرا دی تہ ویلکم کو اسلام علیکم وعلیکم السلام تیکوانڈو پلیئر بخیر اغلی ہے جی بالکل جوڑے تن خو بس خلک کیری کی دس لری فاصله کی بدل تیری لو جی الله مخسر تم خیر کی نہ نہ دس خبر نہیں دس خبر نہیں اوکے بیا بلا مون سری دجی ڈاکٹر سنا دا مون سرا ایم بی بی ایس فائنل ایئر سٹوڈنٹ دا ریت ویلکم کو اسلام علیکم وعلیکم السلام سنگے سنا شکر الحمدللہ تا جوڑے جی جی بالکل یو بل اخواګه زمونږ انکر پرسن د مونږ سره نه پیژنې وخت چې کوم راغلی سو کو دا چوسراله دا سوکته روز خان په خیر راغلی یو بل بیا نو زه خو په خیر یم سونی پی لګ لري زه کلو کلو بس دوه ودریګو دا ورته په کور ډرس وګوره یس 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 ها ای دې نن مونږ څنګه میچینګ کړی خانی تل شو شارټ لینا تته می ز پا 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 هټ ټو هټ ټو سایډ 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 لی لیس او کنه ګور مونږ دوه خواري زاریو ما پکې منډه مواله منډه مواله او په منډه اچھا میرے سو تو سفید نہیں پہ لگ رہے تڑ والا سفید پہ لگ رہے میں نے سکول والی پائی ہے اچھا نمونگا وی چنن نمونگا الگ الگ میچنگ گو کو میچنگ با مونگا لگ لگ نا سمونگا میشاوی ہاو از یور میچنگ پسند ہے بیوٹیفل واہ سین پہ مجھ کو اس گورو روز دین کو تعریف آو آو کنا دی بھائی ہونا تاس ہمیشہ کھلے لگے ماشاءاللہ تاس ہمیشہ کھلے لگے اللہ یالا لائٹ نہ لگ مضبوط لگا وے پلیز خدای دے خیر ماشاءاللہ اوکے جی رابو شاول با دس چونکہ مونگے ایکسرسائز رکڑو لو او سپورٹس او دا ایکٹیویٹیز دی دا ډیر هیلدی ایکٹیویٹیز دی نو شروعات مونږ د شمایلا نه وکړو شمایلا شروعات کله نه کړو 2013 نه او هو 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 او دا وسری وسری ایجوکیشن او دار سے جاری جاری ہوں جی بالکل مام دی ہیلتھ اینڈ فزیکل کی پہلے بی ایس کرو سو ایم فل ہم نا ایم فل دی جی ماشاءاللہ دی سپورٹس سائنس مور دے وینا چے کچھ اور ڈنگ کا سپورٹ جوائن کرو مور بالکل زما مخالف بالکل ساتھ نہ بس ابو ڈیر زیاد سپورٹ کرے ام کنا ہا ہا اگے خوب امدار چے بس پکے نہیں ما لکه مور سره فکر وی کنه وی سبب د بل کور تم زنه چې لاس پی دی مات شي نو بیا به خلک بجه شل په کوم غره په غره لا مات کی بیا بس کیږي زره جی اوس بیچاره نه کچھ غن کلاس
بس قصه ختمه مری باندې بس چې ایون بونو بس ابو رام پرمیشن غشتل می خو بس مال مرازی مال ته پوس مکر یه د کمزې ام ته پشاور پشاوری زکه جی جنہ کہ ما خبر ہے روز ہم جو ہمارا فارمیٹ ہوتے ہیں نہیں کہ دے چی سبق ایجوکیشن دا شی نڈیر پگران جنہ تے یو فیسیلیٹی ملاوی گی او بیا دے سڑو لو بھی کول دا ڈیر اگران شی سڑو دا فی میرم کول شی ور دے سڑو ول کراٹے صرف میل بکئی فی میں زمون گدی ماشے کی دا دا سینس دا خبر چلا ور دی کنا لکہ دلتا دا ٹرینڈ نشتا کنا اصل کی بس دا منگا دا سے جوڑ کڑے دا ٹرینڈ جوڑ کڑے دا فی میل گیم دا میل گیم بس فی میل بس صرف بیڈمنٹن کہ نور بس نور دی جی کرکٹر ا نشتا خودی کی دے دا خوگی دو خطرے زیاتی لکہ باکسنگ شو دا شی نے شو دا تکوانڈو دی کنا وہ شو شو دا شی جی جی سس یوز کوے منگا دے کے چیس گارڈ وی ہیڈ گارڈ وی اور داشین بیٹ کک وی رنگ جی جی زیادہ تر کک جی فیس باندھ کک سے خود صرف تائیکوانڈو نو کہ ما وہ شوم کرے دے اچھا اور اس دا چیک ریپبلک تچ تر واقعی تمام کراٹے کرے دے کیونکہ شن فل باڈی کانٹیکٹ وہ شو چی دے نا کہ فل وی ایک لاسم خزولی شیخ پم خزولی جی جی اور دا کراٹے کی امداد دے کیونکہ شن کراٹے اگے کہ فل لگا پورا باڈی کہ بیا چیس گارڈ ہیڈ گارڈ اس اور ننچی کو وغیرہ نہ نہ ہم نے کمیو چکو نہ نہ کمیو چکو سنگا ننچکو ننچکو سو دے دم پکے یو کستے دم پکے دے نہ نہ ننچکو اگا یو بلا کو پنٹ پی کنا فائٹ آ دے پارا لگا تا سنگا دے ننچکو پتہ وہی نو مال کڑے دے خطا کڑے دے دئی خو اگا خبر ہم دغه دے ترات لما چے ما 80s کے ما 80s کے کراٹے کڑی او براؤن بیلٹ پورے تلے او او آئی واز 10 ایئر اولڈ آغا ٹائم براؤن نے پس کمیا بیلٹ وی بلیک نا نا دا خو رازی ٹول یلو دے براؤن دے اورنج دے دا سے بلیک بر اینڈ بلیک ڈان بریکفاسٹ ڈان براؤن ڈان دا سے دا ٹول رہے ڈان تے نہیں رسی دلے نا نو براؤن ڈان نو مشکل نہیں ہم بیا تم چرتا لے نو بیا سٹڈیز مڑا بیا ایفرٹ کے دے کنا دے خدا اے چے رودا ہم زکہ ہو پدی کہ جدی ہم تکل کلا گل خان بیا رکھ کر خدا بس خپل رور نه ته پوس کوم چې دا ګل خان چرته چرته ښکار کیږي او د جینا مش سنا له راشي ډاکټر سنا جی جی ویلی شو تا ډاکټر سنا بس سنا چې دغه دی ان شاء الله لاست ایئر یې پاتې دی سنا خپل چوائس باندې راغلی الحمدلله کومور پلاټ سپورټ مجنا مور پلاټ جی ټول نو کې زما د مور هم دا خواهش او چې زه د میډیکل کرا شمه اور بل دا چې بس دا چا قسمت چرته غال ترسي او دا خدا او یاد کم زه س راته پوره لک خپل د سش زه د مردانیم تخبای زما کلی ری دا خند راته ډیر مشهور دی خو زمونږه فیملی لک آی واز 6 منت اول چې مونږه شیف شوی اسلام آباد تا اور سکولینګ وغیرہ ال تکړه دی اور اوس سی دینو ایف ایس سی نه بعد دلتا کې جیم سی زمونږه کالج ته کیمیو سره افیلیټډ دی نو پدې کې اوس 4 ایئرز تیر شو اوس د فائنل ایئر سٹارټ دی واز اینډینګ کې روان دی ګډ نه بیا بس کې بیا بم دلته په خبر کو نه مردان یا اسلام آباد دا څه بزې زبا گورم آئی تھنک پیریفری سائڈ تو ڈاکٹرز ڈیر ضرورت دے اور گائنیکولوجسٹ وغیرہ لگا پکار راشی نو آئی ول سی چس سنگ قسمت چڑ تو خدمت ہو بکئی بالکل بالکل سبق بدلتے ہو زی خپل کلیت نو ظاہر خبر دل تا گورا کسان ڈیر دی او زمون چ کم سراؤنڈنگ ایریا دی ال تخلق نہیں پیریفری سائڈ تو بالکل لگا ڈاکٹرز نہیں او فیمیل بس یور وز ال لارڈ شی یا یور دورز ال لارڈ شی کنا جی جی او فیمیلز ڈیر کمی دا لگا وا سائڈ تا او دی فیمیل ایشوز عمل تے زیادہ بالکل اور گائنی پرابلم زیادہ یا ثواب ہی خود ڈیر زیادہ اس ماڈرن کلے دے اس آغا سے لگا کلی صاحب نقشہ بدل شے دا اس کو ڈیر زیادہ پی خبر سر پٹغر کی روان دی مردان بالکل مردان خورزان لے خولی خستہ یو بگ سٹی کی راضی ہے ایگزیکٹلی کم ٹول برانچ کم دلتے دی اغال تے مردان تے تلی دی کم ریسٹورنٹ دلت دی اغال تے لے کے مخ کے 400 مردان یو لیول کے 400 دی روس تو پر خدا مردان تے مردان دیر مخ کے زبردست جی اچھا روس نو د ڈاکٹر سره سره خبرې کو تاسو ماته د تیکونډو والے د وشو شوشو کم یو نه شنو ننچکو ننچکو لال بیگ لال بیگ پکشتہ چکو لال بیگ ننچکو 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 دا هر صدا دا ام دې کې راضي خدا ام دې دې کې بیا غم راضي دا تاولو چې دا بیل دا جی تاولو مینس تاولو تاولو دا پختو کې مر سره ټچ تا کنه مینا ننچکو چې دې هغه دا سره رقم دوا ورته وې چې دا سره لرګي وي لکه غټ فارم کې جوړي هغه منس کې چین لګې دلی وي نو هغه سره ته پورا پورا منس کې کته لیدي چې کې چین لګې چې بتا سره ټیک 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 زما زما آیډیا چې دا هغه بروسلی
لکه هغه ټایم کې زمونږ ټایم کې چې برسلی بیا جې کې چین رالو بیا جټلی رالو بیا دا ټول چې دی دی یو ډېر ښه بنیاد کې غوستو د دې شي هغه چې کله دا خپل مطلب موویز کې کوئی رسلې لکه چې میجک کوي لکه سیم دا غیغه چې ټیکنیک زاسې دی لکه ټیکنیک زاسې دی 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 کې لکه هغه یو امیزینګ یو کار یو ډېر سرپرایزینګ دا ټول کم سو کې دا ټول درازي کنه دا ټول گیمز اصل نن چې کوچ دې هغه زده کاغه ډېر خون کوي پلهونه کوم استاد و نه ما کړی دی مال فل رات دا سه به ماته سکول چې دا دی لاس کې دی لاس کې خدا مې مات کړی دی ډیر زما شکر دی سره دا البو چې دی دا لګي زما زخمی به وټول تر اوسه پوری دا سی یو زید زخمی شوی دی چې هغه سټیل هغه دا غونو هغه نشانې وی بس دا فنګر مې د خپې مات شوی ولا کم یو اخو ټول سلامت تین خدای دی نو ماته جوړن نو مې کی دی شي لکه تا وې جو سم دا سه دی چې بس دا کی کور کولو کې مات شوی دی جی بالکل وہی اغم سمرا ٹائم پورے کورنا کور کے چاہتا نو ویل ہاں نبی دی میڈیکیشن سنگ کڑو اس سمنا پخپلا بس سٹ درد سنگ کلا رہو لو بس اس کا کور کیندے بس بیا خبر ابان دے بین لگے دل ندی مطلب چې ته سترونګ ته چې درد برداشت کولې چې د ماته ګوتو نه بیا خو اټنی چې ته هر څه کوي شي ماشاالله نو اول خدای ته دا خو لیکي چې تاسو به درد څنګه برداشت کوئ مونږ ته به زمونږ هم دا کوچ پم دا وی چې دا خو د پلیئر خوبصورتي دا دا ټول دا تاسو چې دا څنګه چې وی ډرایور چې دین اکسیډنټ نو کینو دا ډرایور دی چې اکسیډنټ یې نه کړی دا سې ډرایور دی چې اکسیډنټ کې دا ډرایور دی څه شي هغه ستاره غخې کلیپس خې دا کوم ځای دی دا چک ریپبلک کې او دا جنه دا دوانا جی جی دا زما ویټم 62 الته چنګ دا 70 کی ما فائټ کړل خا خا دا هر گیم د پارا ویټ سمره ریکوایرډ وی ډیفرنٹ کیټګریز وی خپل خپل کیټګریز بیا هغه شانتی ویټ زیات وی کوم دا څه شی خو بس دا چې مونږ دا هلته سرمنی کنه خا نو خپل خپل کنټری هغه ریپرزنٹ کوي دا کوم ځای کې تللی وی دا ما غ پراګ دی کنه خا پراګ سمره ملکونی ته تر اوس وخت لاړې د پاکستان رحم نوای د پاره دا مندل ته دا پراګ دا پس فرست ټایم هم دلته ا دې نمخ کې نېشنل لیول پر جرمني سره دی بالکل پراګ او خا ختم شو هغه فوج دې ختم شو خا خبرې چې نه کې دومره اکټیو شو دومره هیلدی سپورتس اکټیویټیز کې هم پشاور شانتي باغې نه لکه یو ورکوټي خار نه چې دې دلته نه پاسي زی نو دا اټس اونر کاله چې راشي سمره میډلز یو ګټلو سپوره سلور گولڈ گولڈ دی ټول گولڈ دی او بس دا پرات کې چې دا دیا غو برونز ها دا هم بس گولڈ سره څو ټولي گولڈ سره جمع شوی نه دا گولڈ نه وای نو پکارو شي امي خو دې جوړ کړي وای نو دا غنه دي مینا وې دا غنه دي کنه یو امیل خو به جوړ کړي خو یا غنه دي کنه ها ها دا غزه د سرو بیور کړي دي جی مجھے ایسے میڈلز بالکل نہیں چاہیے ملاویگی تاسو خو چې تاسو فیوچر چې دی بیا هغه هغه پلانز دی الته بزه په فیملی کې نو څو ډاکټران شته کو نته واحد نه زه فرست ډاکټر یم فرست ډاکټر زموږ فیملی چې دی هغه لکه ان ایجوکیټډ موستلی کرونا جی زموږ سره وړي دي بچی لرا دی به جنیو یو رول چې بچی ځان سره وړي دي نو دا دې دا چې زموږ فیملی لکه ان ایجوکیټډ د بیک بیکورډ ایریا نه لکه کله سایډ نه دا کوي او زموږ خپل امیم ایجوکیټډ نه ابو ایجوکیټډ بالکل نو بس دا دې چې زموږ فیملی لکه زما کور والا چې موږ خويندرو پکې لکه سټډیز وکړه ماشاالله جی جی اغي کم فیلڈ کی دی ماشاءاللہ زما ټول شپږ ورو خويندې یو ماشاءاللہ یو فزکس کې ایم ایس سی کړي دا بل ایم ایس کړي دی بل خور مې دای ایم ایس سی فزکس کړي دا او بیا وړه خور دی یو رانه ایس سی ایس کمپیوټر سره دا چې فیملی کې نوري جنہ کې نه دی سبق نه دی ویلی او تاسو ته اغي ګوري نو ډیفینیټلی اغي به هم څه خواهشات څه ډریم لري اغي به هم ویا چې اپ کمینګ کم جنریشن دی اغي خو بغواړي چې آی اغي سټڈی وکي جی جی بس اوس چې دا ټرند سٹارټ شو کنه لکه دا دې چې کلی سایت تمخ کې خودونه نو اوس ماشاءاللہ ټول خلک موټیویټ شنو لکه دغه واخلي
لکشن موٹیویشن سٹارٹ شي ورته ګوره زبردست لکه دا شي و روز اوسم کلو کې دا شي نشته جنه کومه سبقونه نه ویل کې کوی نو پینځم لسمه پوري د دې خو مونږ جنگ وي بس دا بیسیک دی بس دې نه مخ کې نشته زمونږ پروگرام کې هم دغه جنگ لګیا وی نو ما ته ټول وی وی تا خو سم یو بحث شروع کړی نو مال مونږ خو ناس ته ته یو چې ات لیست جنه کو تخپل حقوق خپل هغه تعلیم چې دا خدای بیسیک حق شته کنه دا خو دې هغه خو ول ورکول پکار دی ایگزیکټلی هم دا سیدا خو الله دې کې پدې باندې خیر سره د پوره عمل روان دي خو بیا دې هم الله دې کې پدې باندې تیز شي تیز شي او دا وی اکثر وی چې د جنکو په تعلیم بدوم را خرچه کو دومره په بجټ باز دا خو غوي صرف د ټیبل پوره محدود شي ګور نه هم پکاري چې دا سیسا کور په کور غ ډور ټو ډور لا شي فیملی یا پیرنټس اویرنس پروګرامونه پکاري چې شي پکاري چې شي نو سره سره نور څه اکټیویټیز هم کوي نو بس صرف سپورټس او صرف میډیکل فیلډ سره بس هم دا سپورټس ور دي نه مخکې جاب بم کولو من یو منت شوه دي چې پرم دې کنه خا جاب دې کول نو ولې مې ټایم نه مینیج کړل جی بالکل بس هم دا کوچینګ کې کوچینګ جی کوچینګ نور جن کول هو ټریننګ ورکې فزیکل ټریننګ انسټراکټر هم کنه خا خا ګډ زبردست شروع کوم نه دوباره تاسو خو ایزی وی ډېر ایزی دې کنه زه خو هم چې جن کو ته دا لکه چې کم پیرنټس ګوري لګیا دي دې ته پکار دي چې اوس سم سمر ویکیشنز دي نو خپل جنکو ته دا ورکی لکه موټیویشن چاغي لاړ شي خامخا یو درې میاشتې خو ته ات لیست دا فزیکل اکټیویټی چې ده دا کول پکار دي اسه تاسو سره به بیا د پروګرام نه پس غپ لګوم ته بیا د ایډمیشن نه نه ایډمیشن نه لمه ما ته ټول خلک ویل کې ا دي چې ات لیست ته پکې یو پارت سٹارټ کا لکه جنکې چې دی هغه میل جرندم نه کمفورت نه فیل یا میل هغه ته چې دی هغه پتلو کې لک شانتي لکه هغه جیجک محسوس کړي نو هغه دا هغه دي چې مطلب ما ته ویل چې لکه تاسو دو نو کې سامخه 12 ایئر 13 ایئر 15 ایئر دا ماشومان چې دي دا هم د خزو سره یا جنکو سره کمفورټیبل وي جی سکتا ته ټول پته ما ته ټول پته نو ما ځکه زما ذهن کې رالل چې ما سره ټول اسې مار سره پراته دي پراپ هر سشتا نو ات لیست ځ چې دینه کار والم کنه ایگزیکټلی هم دا سیدا ستا په خیال چې زمونږ د یاشتا کل سٹارټ غشتو هغه ټایم کې اوس چې دي سمره فرق راغله دي ستا په ټایم کې سمره چې دي نو هغه بندي شونه وو یا اوس هغه بندشونه ختم شوی دی فیملی چې د خپل ماشومان لوکي راضي اوس هم شته سې خو مخ کې ډیر خوش شوی دی اوس کنه خو دا مارشل آرټس ته پر دومره فیملیز نه غکې دا ولې دی دا الک خدي یو هیلدی گیم دی بالکل خو بس هغه دوم دا وای چې بس چرته دا خوب نشي اونې لګیوم دا نو خیر ګور نه ذات ته او دا او شیا غشم دا مسلې دي تکلیفات مطلب ګور ډیفرنٹ فیلډ دي ډیفرنٹ هر څه دي نو دي کې خدا شي زو راضي اوس پایلټ جوړيږي آرمي ته ځي جنا کې هغه مسلې خلکو هغه د کنا غلط هغه د کنا کانسپټ دا سره جوړ شوی دي چې هغه دوی چې دا خنه دي فیمل جب کې فیمل د پاره خو دا خدي او فیمل ته خو سترونګ لګه پکار دي منټلی فزیکلی دوانه چې او زیات پیکینګ پاور چې دا لکانو دي کو دي جنا کو دي ټونه سیم دی زما په خیال خو د جنکو ډیر دی کنه هغه جنکې زیات انټرست اخلي په دې شینو کې صحیح دی روز ورځو چرته زو بریک نه نه بریک بریک په لاندې بریک په لاندې ریشکا را لکه روان دی ریشکا نو زما لګه خو خې ریشکا کې باندې زما ډیجک ډیجک والا سی دی واه واه دا سنن سبا خو پکې غانې ډیر خولي لګي هه پدې دته دغه شی باندې تا د پته نشه جی خاجی خبرې موږ کو موږ سره ناشته دا تکوندو پلیئر موږ سره ناشته دا ډاکټر سنه موږ سره ناشته او زور اوس خو یو ناشو خبرې اترې کیږي لګیا دي ګوسف موږ خپل کې هم لګولو لکه سات مخکې خوزه بم یو خبرې روز د دینه مخکې چې ملمنو ته واپس راشو همیشه یو خبره یاد ساته زنانه او نارینه دوه نن سبا نارینه غیبت کول کې ډیر زیات پیش پیش دي کنه چې ګوسپس کوي خو هیلدی ګوسپس کوي ٹھیک شو خو د خلکو په سیتاویلې ماویلې دې دا خپل دیا او کړی چې څو په خکه نشي یادولین په بده کې هم یادوي هر چا خپل ژوند یار سړی خپل قبر ته خپل ځي بل جواب ورکي او دا خبرې کول شاته کې ناستل د چا په سی خبرې کول اول هغه وی زه همیشه هر چا ته وایم چې اول خپل غریبان کې وګوره بیا بل ته خبرې وکړي مې بي چې تاسو پاسټ کې همداسې ډیر شیزونه وي چې هغه هغه کس ته پته وي او تاسو چې دې نه غرزه کړی نو سونه انسان کا چکیږي نو پلیز
تاسو زنانه چې کمی دی تاسو اوري لګیا ګوري لګیا اينو او کم چې ناري نم دي دي شزونو نزان ساته زکه چې تاسو به خدای پاک لم جواب ورکوي او د چا غیبت کول یا چا په سبد ویل دا سیدی لکه چې د مړ رور غوخه خوري غوخه خوري او کی جرازو واپس خپل زنانه ول نه جن ناري نه ناري نه ته کتن ناري نه کتن ته ته بہت زبان پسل گئی تیر کیا تو نے کیا کھایا تھا آج ملائی اور روٹی ملائی روٹی کھائی ہے میں ملائی بہت آئلی تھی بہت آئلی تھی سنا لرا شو سنا لکہ دا خود تو ہے جستا فیلڈ ہے کہ بہت مخ کے زیدار سبق ہے دین علاوہ دا جنکو ایڈوکیشن یا دا جنکو پتعلیم یا صحت باندھا سے سوچ سے فکر دشتا جی جی زمونگا دادا چی پختنوں کے پختنوں خو بیام ماشاءاللہ اس خو گرو اپ دیر شو کنا نو لکه کم چې مخ کې کم صورتحال نه ډیر بهتر شوه دي شکر دې خو وسم مختلف زمونږ اداري کار کوي لکه زمونږ یو خپل ان جی او دا آی سره مونږ کار کوو نو مونږ لکه ماشومان د میریجز کې د دې اگینست مونږ کار کوو او ور سره دا دې کول واخلو سره جی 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 چې جنې سپیډ ونی و بریک را هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشه څنګه قربان زه ټیک ټاک شو کې او چرته نه زه فريده خبري کوم د کوټي څخه فريده ستړی مشه قربان د کوټي څخه د کال کړې ده څنګه یې شې ونه شنه ما غږ مې د معلومې کې چې شې ما روز دې خبره کوله روز څنګه یو نه سره دې چې ما باندې اته اقرار لې تیار کا نو خو دې ما بیا مې دې دې اوس پدې کې زه واک کوي سم کې نه سم کوي ما یو درې څلور ورځې چې زه به شس سم واک نه کوي فريدا د څه شي ټیک دی باندې راغې یو ټیک دی باندې راغې د ورور د ورور سر ما د چې هغه ما څه نه دي بس دا ډېر بس څه نه کر باندې راغې هارون دې صدا خالي پښتنه کوله نور ګردو د اسلام د ټول ته سلامونه کوم روز دې کوم کوم زه وا کوي سم چې نه سم کوي وای زار आवाज نه پته لګي چې ته سونه تکلیف کې الله دې له صحت دې فريده بيبي تاسو به آرام کوي فی الحال د پاره ځکه چې تاسو د आवाज نه پته لګي لګیا دا چې تاسو کنډیشن بالکل خنه دي او تاسو ریسټ دې تاسو د پاره ډیر زیات ضروری دي تاسو د پاره ډایټ ډیر ضروری دي او تاسو خپل چې کوم میډیسن دي هغه په ټایم مخه کله چې تاسو دا سا تاسو خبرې کوي لګیا تاسو سانه پته لګي چې تاسو دا دوه لفظونه ویل تاسو ساسونه اوخه تا د دې مطلب د چې تاسو دا هارت کنډیشن چې دی هغه اوسم خنه دي لکه هغه ډیر زور باندې درزارې کوي لګیا دي نو تاسو اوس به ریسټ کوي چې کله ستا د زړه درزارې چې دی هغه کم شي هارت بیټ چې دی هغه نارمل شي او کم اس کم چې 10-15 ورځې یا یو میاشت 13 شي هغه نه پس به تاسو واک سٹارټ کوي هغه باول تاسو ډاکټر نه تپوس کوي چې ډاکټر اجازه درکوي ځکه چې تاسو اوس چې دوه قدم مخله نو تاسو به چې دی زړه درزارې چې دی هغه به تیزيږي او هغه د هارت اٹیک دوباره سبب جوړې دي شي نو ځکه تاسو چې دی سونا ریسټ کول شي هغه ریسټ کوي خو ټینشن ما خلا په څه خبره باندې نظر له تکلیف مو ورکوه سټرس ما خلا خوب خوب خپل پوره کړو جنته کې واخا واک مکو فریده ماته په دبرې ماته به زور ور نه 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 واک او دا تب او دا هر څه خدا خو تا نور خرابای تاسو ریسټ کوي ښه فلال تاسو ته تاسو ته ما ویل کنه چې تاسو ته आवाज نه پته لګی لګیا دی چې تاسو زړه زور نشته نو تاسو چې دی یو غنټه غي کې واکو کو زکه تاسو ته بیا ټمپریچر امرالو ښه نو تاسو ریسټ وکړئ چې کله تاسو برابر شي په تبه پوره شي هغه نه پس به تاسو واک سٹارټ کوي ښه دی الله جی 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 دا ډېر مشکل نه پوس مينو پوره په مشکلې مې دا ټلیفون ملاو کی ما رسېږي الله دې له ژوند در کی فريدي الله دې روغ را مټکا دواګانې دې تکو چې سګ بیماران دي د ظلم بیماری لري نور څه مسلې الله دې ول شفا بر کی ډاکټر هم دې ته سوال غواړي جی جی او زبرت سجست کوم چې لکه پراپر میډیکل چیک اپ دی کی بلډ ټیسټ وغیرہ کی فريدي خوره ته فون بند کا او بیا ټي وي आवाज کولاو کا او وره چې ډاکټر او دې ته سوال سیدا مننه جی جی زبر ٹویل وارم چدری دا بلڈ ٹیسٹ وغیرہ کی سی بی سیز وغیرہ کی ایل ایف ٹیز وغیرہ کی اور ورسرا فل ای سی جی وغیرہ کی کنا نو چدری دوی دری مرس پتہ ہو لگی کنا بالکل بالکل اور اغه ویل چې مونږ کړی دي اغه سٹارټ کیو ویل چې مونږ کړی دي خو بیا هم ما ته وخت خده کنه دي اغه کوېشن دا
نو هغه کې لکه داغي توم دا جوړیږي چې ات لیس هغه आवाज په پته لګي چې داغي هارت بیټ اوسم تیز دی فلال دا ټمپریچر وغیرہ کنټرول شي میډیسن ولا واخل نو بیا دینه بعد لکه خبري هغه کول روز او دا غوي کنه سخته او دلته په مامه دي خوري را رواني شو کنه لکه فیل هغه دا د تمني په لکه ریسنتلی ما خدای او شیطانم کو نو ما ته پزړ کې تاسو بلیو کې چې ما ته سه درد فیل شو نو تاسو لګ احتیاط وکه زکه چې بے احتیاطی چې دا هغه خدای مکه خدای مکه سبا یو ډیر دا سه یو سم غټ صاحب کولی شي غټ صاحب کولی شي نو لګ احتیاط وکه خپل او ریسټ وکه ریسټ چې دی هغه د ټولو بیمارو علاج دی دا خپل ذهن کې یاد ساتي چې تاسو ریسټ چې دی هغه د میډیسن نه زیات ضروری دی خوب وکه آرام وکه میډیکیشن وکه ډایټ وکه هغه نه پس بیا تاسو روټین ته واپس او مین دې د سټرس ته نو سٹریس کنٹرول کی آئی ڈونٹ تھنک سو چینن سبا سٹریس سو بریک دی یوگا وغیرہ سدا سے ایکسرسائزز کی نو ائی سر لگا بس ہا خوا سے مون کو دا چ کم سے ایکسرسائزز بن نیکسٹ ویک انشاءاللہ کوم چ جوان دی اگا بھی اتا سو گورے اگا بھی اتا سو ما سر فالو کا وے ٹھیک ہے سو کچھ دا ہارٹ پیشنٹ یا دا کسان ایزیلی کول دے دا پارا مزبیا اوکے مون واپس ما خبر لرا شو سنا چ کم اتا سو کول چ اتا سو کم ما شمانو دا پارا کے یا جہیز باندھی ادی شین مان لگا اتا سو جی جی مون دا انڈر 18 چائلڈ میرج سیریز زمونگا دا این جی او چدا زمونگا ایگرو اپ نیم دے نو دا فل دے دا پارا کار کئی چے لکا دا چائلڈ میریجز اینڈ شی ورسرا ٹرانس جینڈر حقوق دا پارم دے دوی سیمینارز اور ڈیفرنٹ دا کی اوسم لکا سبال ایونٹ دے او فل دوی لکا زمونگا این جی او دے دا پارا کارو نو نور دا ڈونیشنز شو دا سو فیسیلیٹیز ہیلتھ فیسیلیٹیز اس ریسن لیم یو مشوم دا پارا رغا زما یو کینا پیشنٹ جی جی دومر کیوٹ او روز زما مشوم زیات خستہ او جی جی ائی دا پارا دوی ڈونیشنز لکا کلیک کول زمونگا ماشاءاللہ نو سری وسری دا ہم دساسو اغا جاب دے وسری کوی او وسری خپل انٹرٹینمنٹ دا پارا لائک زما ہابیز از ا ٹریولنگ زما خو خی فوڈ یما ہاں بلاگر ہم یہ بلاگنگ ہم کے نو نو بلاگر نیم جسٹ اونلی خپل ٹریولنگ او بس دا شیزن دی اور باقی انجوائمنٹ اور سچل لائف اور سکو دغه چې خلک وایي چې میډیکل کې سټډیز ډیر زیات دي خلک وایي ټف دي ډیټ اف دی ایگزامز کې لایک زه خلک موټیویټ کوم چې لکه میډیکل تر شي خلک وایي چې ګران دي چې نشي بندا کولای خو زه به موټیویټ کوم ځکه چې دا فیلډ دغه چې بندا به انجویم کولای شي بندا ریسپیکټ هم ډیر دی او ور سره بیا خدمت خلک هم دی نو لکه دا ډیر ښه فیلډ دی ویری ګډ دا خار خلک خو الله رخ په پیدا کې پیدا کې او ټنشن مزال نه ورکه روز کو ټنشن دی ورکو نو غوړو ژوند دی زاله چې دینی ما ګنټه کو کنه خبره ختم شوه اوکی جی جن کو د پارا سپورٹس سمرا ضروری دے جی نو کو دا پر سپورٹس خیم چ ډیر زیات ضروری دے او ما هیلدی لایف ته اوس دا د چ دا هارت پیشنټ دا اوس فریدا فریدا او نو دا هم دا هارت ډیزیز دا ټول ډیزیز هم دے د لاس چ مونږ ایکسرسایز اس طرف ته ناراضو نو ټول ورځ بس هم دا کور کارونه خو دې خو بس دا سټریس وی ټنشنز دا ټول سیډنټری لایف سټایل دې هم غړې زیات نو زه دا خزه چې انګوریانی راشي او بیا کې نه کټ کې وای چې انګوریانی را ل کارونه کوي نو هغه هم بیا دې ډیزیز سټډی دې پس خو رښتا ناراض وي بس چې به دا مازه کا بس چې به دا دې په کور کې هلو السلام علیکم هلو ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو کے جی مینا سوات نہ خبر کو مینا مینا د سوات نہ خبر کے جی جی مینا مینا تا تے ویلکم کی سنگ ہے جی خیم تا پے ٹک ٹاک سے بوائے جی ڈاکٹر صاحب دونوں تو ان کو جواب سلام وائے وعلیکم السلام او تخبل سے کہ مینا جی تو فرسٹ کالج کے پاس کیا کی فرسٹ ایئر کی او سر پلان دے سیدھی سب جوڑے گی جی ڈاکٹر خا ڈاکٹر اب جوڑی گی دا ور مستقبل بل ڈاکٹر راغل فلائن باندې تو بس وے جو سواد کے جن کو تعلیم سنگ دے جن کو تعلیم باندې فوکس تھا جی جی ولی نا جن کئی سبق وئی آ جی وئی خوئی او س سمارٹنس دا پارزان ایکسرسائز دا شین کے جی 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 تمنگ جما دا یو سوال ہو تے ڈاکٹر صاحب نا جی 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 دا زما مدد کوم دا نو دا وی ویټ کینه نو لکتی وا دې نو هیڅ کړ دا ایت په تا وخت سشي سیواله سشي وزن اچھا وزن سیواله ها
ها وزن سیوا دے نو وزن د پاره خو یو خو اول تاسو سیوا دے جی جی اچھا اول خو تاسو دادو چی مین ڈائٹیشن سره هم رابطہ وکي زکه چی دغه د ڈائٹیشن بتاس ته ایک سپیسیفک دغه ریکمینڈ کی چی لکه دغه ڈائٹ په دې ډیډه باندې وا ها تاسو مینا کال بند کې او بیا تاسو ته ډاکټر سره به هم وای او تاسو ته به روز هم د خپل ایکسپیرینس نو وای چاہے تاسو د وزن کمول د پاره څه کوي شو څه وکوي جی تھینک یو جی پہلے کون بیماریاں نو دای دا پارز په وین چې اول خو واک خپل برابر ساتي ور سره ډایټ چې دا سپیسیفک د ډایټیشن د غي کنه چې ډایټ ول طریقه مېند کی نیوټریشنست نه ځکه چې د دې بیا د ډایبټیز خپل ډایټي هایپرټنشن دا خپل خپل ډایټي اور نو دا چې زمونږه د فزیکل اکټیویټي مېن شیز دې مېن شیز فزیکل اکټیویټي دې ګډه اوکی روز نایټ اچھا دې کې دا دې چې څنګه چې سن خبر او کړه چې یو خو ایج فیکٹر دې ټول نه اول خو چې دې دې تاسو دا جان چوکې چې دې ته سدي آیا دې ته تھایرایډ دې آیا دې ته وټامین ډي مسله دا کیلشیم وغیرہ کم دې د دې هورمونز مسله دا د دې ته ڈائبیٹک دی لکه د دې اول تاسو هغه وای کنه چې روټ معلوم کې چې مسله سدا ولی ویټ گین کیږي لګیا دې کداغي وجه بالکل نه وی نو کور کې ایزیلی تاسو سبزیانې از دا بیسټ وی تاسو د ایکسرسایز کتا سو کوي کنه کوي مې به چې نشي کوله نو تاسو چې دې دا کم ایکسرسایز چې دې هر منګل پورس تاسو ته خیمه دا تاسو کې کور کې تاسو لکه لایټ لایټ کوي او ور سره چې د کور ډایټ چې ده ظاهر خبره ده ډایټیشن باندې تا دا سی او ډایټ چارټ جوړي چې هغه بیا د خلک نه شي فالو کوله نو ایزیلی چې ده سبزیانې تورای ټینډه بنډه دا ټول نه ضروري نه دا اولیو اویل کې چې ده زيتون تیل کې چې ده هغه پخې کې او خپ آرام اخره دینه بیسټ ډایټ چې ده کنه او چې په دې دنیا ډوشته دینه تورو اخره یا جوار اخره تورو والو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی مونږ سره څوک ہے د کوټې نه څوک خبره کوي ٹی وی آواز بند کا صدیقہ څوک صدیقہ صدیقہ وعلیکم السلام څنګه ته خی جوړه او جوړه تاسو څنګه خی ټیک ټاک یو صدیقہ څه بوای پټي پټي خدای دې ټي وي غا خونه بند کنو هالو سلام وای وزن کمې د پاره چی د چی شي د پاره د وزن کمې د پاره بند اچھا بند کړو لښا اوس وای څه وای د وزن د کمې د پاره خو دا کوم چې پیړه د دښت وای چې فون تراشي نو چې پټ پټ د تل گیا د نو چې پټول کې سه سر خلاص شي بار بار دا اول تاسو تاسو ریزن معلوم شی چایا دا وزن زیاتولو وجہ سدا اگے نہ بس بیا اکارڈنگ ٹو لکا داغی ٹیسٹونا یا چی سو تاسو تا معلومی گی نو آغا سی بیا با تاسو ڈائٹ تر آزے کڑا ڈائیبیٹک دے نو داغی بخپلی او ڈائٹ سٹارٹ شی ظاہر خبر دا چینی او دا شیزو نا اوڑا چی دی سپین اوڑا آغا مان دے بابن چی اور بشی والا چی دی روٹے آغا خورے تو روڑے استعمال ہوئے او سبزیاں نے دا ٹولو نا بیس وے دا او فروٹ چی دی آغا خامخا خورے کجوری چی دی آغا بالکل ما پرے دے آغا دیر زیادہ ضروری دی ستاسو دا انرجی دا پارم دیر زیادہ خدی ستاسو دا زرد دا طاقت دا پارم دیر زیادہ ضروری دی او ستاسو دا ٹولو رزی آغا شکل لکی یو نیم خو آغستے شکل گورا شگر پیشنٹ انسولین لگئی او انسولین کے بعد خامخا خواگا استعمال ہے اچھا او کو انسولین نہیں صرف ٹیبلٹس باندھی نو آگے کی مملک دیر شگر خواگی ورک کئی زکا چی آگے کی دائی چی لگ دیر شگر زکا پکاری چی آگے نپس کا لگ دیر واخ نخ لی کا نمینا نو بیا دیتا فکس رازی بیا دیتا ٹیکس کی گی آگم دیتا پارا بیا خنی نو لگ دیر
چاکلیٹ صورت کے یا فروٹ صورت کے کیلا ام خربوزہ لگ یا کجور دانی چ ورتا کینے او بس ورتا بسم اللہ اخرے داس نہ لگ شانتی یو دو ڈلے یو ڈلے داس چ تے داتا سو ورس کی دو روز پس دا داس خام خا خرے شوگر بم کنٹرول وی تاسو چ کم نور طاقت جسمانی طاقت تاسو پکار یغ بم تاسو ملا خربوزا نن سبا ډیر خپل دا او تربوز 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 ټول نه خره دا بو شراب شو اول به ډاکټر سنه نه تاسو ګو ډاکټر سنه زما خپل فرست ټایم دی جی جی سنگ ایکسپیرینس دی شو چراتلی س صورت حال زړه دی وو نو حضور امرا وس جما اصل کې ما سما بو تاسو ډیر زیات فین دی علی اکبر صاحب تاسو ډیر زیات غټ فین علی اکبر صاحب جی جی علیم پکے دے خا جی جی بس زمارے سائیڈ نہ السلام علیکم جی ڈیر مننا خا ہاں جی نو زما خو ڈیر زڑو چتا سر ملاو شم ڈیر زیادہ خوشحال شوما اس پہ میں خوبم نہ دے کڑے اوئے زا پر جادو کی جب بھی دوں گی اچھا بالکل ماوی چیز ودی سر ملاوے گا مو تا سما تما شاء اللہ ڈیر نائس لگے دے ڈیر خے تا سو دا روز روز ہم تا سما ما ڈیر خو لگے دے تھینک یو تھینک یو بس زمون گا بیسٹ ویشز دستا دے پارے چکم تے خپل فیلڈ ہم کامیاب شو کم چے خلکو دے پارے کاری خیر کے ہم کامیاب شی سو شمیلا سنگل سیکنڈ ایکسپیرینس سنگل شو بس زبردست زبردست او سے چینجز عمر اغلی دی جی مبارک در کول شو نہ نہ فلال نہ خو بیسٹ ویشز استا دے پارو مین ایم شور جستا بہوم ٹائم خطیر شو من سری اللہ دا خستا بس دا کار روان دوان دے کنا ماشاءاللہ نہ نہ تو تیکوانڈو والا جی نہیں واقعی وہ بچے دو ہی اچھے نور مونگ دانا تھی ویلے چھو تا کرکٹ ٹیم تا لڑا شا ہم تیکوانڈو پورے خطے تک آگے کہ ہم دو پکاری گی تو بھائی صاحب آپ بھی سن لیں صرف دو ہی اچھے تھینک یو سو مچ ڈیرا زیادہ مننا سرو بس خوشحال آباد ہو سے ٹول پل ڈیر احتیاط کوے گورے چ سونا کال زم راغلل زیاد تر ما غ ویٹ گین او ما غ بیماریاں نے ہارٹ ڈیزیز ڈیر زیاد شوی او دا چ دی دا زیاد شوی زک دی چ زمون دا خوراک انٹیک چ دے دا غلط تے مون پ فاسٹ فوڈ باندے زیاد لاڑو چ کم کور مخا مخ گورم یو بائک والا ولاڑی ان می کی چ دے سٹ نہ رونی سم کنا او ورتے مچ بیا دے گھر کی کور تروڑا او بس خدا غریب قصور نہیں کنا قصور خدا ڈیلی دا کال کول والی چ سوک را غواڑی دا سیز بس بده مچ مون کنور ملکونو تلا شنال تزیہ پزیدہ کیفیز و فاسٹ فوڈ والا بھی ٹھیک شو خو الت ایکچول دی اوریجنل دی ٹھیک شو زمونگا دلتا کسپ پا دروازہ باندی چی دینو ایوان آغا رسی دینا فوڈ والا راغلو سمر چرگانیو نیول بیمار چرگانو زی پزی نو دا دغا چی دا خراب شدون تا سنو درکی کم دا خرابی راغلی دا انسان پر جسم کی کنا آئل چی دی آغا خنوی آغا خرابی آغا ویڈ سے آتا ہی ٹول نو زکا چی دے سنا دا خرابیانی دا ویڈ گین چکم دا پیریڈز کے مسئلے جنکو ترازی لگیا دی پی سی اوز وغیرہ چی سونم دی دا ٹول دا دے وجہ چی دا اغستا سو دا فاس فوڈ دے اور بیسیکلی چی دے اغا چکن دے زکا چی چکن کے سیروائیڈز بھی چی سنگا جنکو تا نقصان دے دیفنیٹلی سڑو تا بہم دا دے نقصانات تو خوچو کنگا فی ملیو مونگ دا فی ملیو خبر زائر خبر دا مون نشو بولے دا میلز کی فیزیکل ایکٹیویٹی دے رہی نو آئی تا بیا لگ بینیفیٹس تا دے فی میلز کی بیا فیزیکل ایکٹیویٹی کما دا بس لگے احتیاط ساتھ لو آگا خبر اچھے لگے احتیاط ساتھ اور ٹول خستہ یو کلے یو ہیلدی یو خستہ جون دیر کے بالکل جی تھینک یو سو مچ روز انشاءاللہ گرانو کتن کو چے جون دو خیر ہوئی سباب دیو بل خستہ ہونے کے پروگرام سر آتا اور سر بیاز حاضر ہے گم نن مونگ لے را کے اجازت پخپل دعاگانو کے میاد ساتھ دا اللہ پامان